تازه خبر پاکستان لپاره بد خبر راغی. پاکستان څنګه په قرضونو کې ډوب شو؟ پاکستان به اوس څه کوي؟ په پاکستان بهرني پورونه د 15 تریلیون روپو ریکارډ کچې ته ختلي دي. پاکستان به اوس څنګه له دې قرضونو ځان خلاصوي؟ پاکستانی حکومت تازه څه ویلي؟ بشپړ حال په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو، السلام علیکم. د پاکستان مرکزی بانک ویلی په مالی کال 2023 او 2024 میلادي کې په پاکستان ورپورې بهرنۍ قرضې د 15 تریلیون روپو ریکارډ کچې ته رسیدلې دي. اقتصاد پوهان د هیواد اوسنی بد اقتصادي وضعیت ته په کتلو سره وایي د بهرنیو قرضونو دا دروند پیټې د زغملو نه دی. د پاکستان سټیټ بینک د شمیرو تر مخه تیر مالی کال کې د هیواد په مجموعي بهرنیو قرضو او واجباتو کې 3.4 اضافه ریکارډ کړی شوې ده. د بانک مطابق د 1 جون 2024 کال پورې د پاکستان مجموعي بهرنۍ قرضې او واجبات 130 ارب ډالرو ته رسېدلي دي، چې دا په تیر مالي کال 2023 جون کې 126 ارب ډالر و. دا نږدې 4.6 ارب ډالر اضافه په ګوته کوي. د اقتصادي چارو ماهرین وایي د پاکستان په شان هیواد کې چیرته چې قرضې د هیواد د برآمداتو او اقتصادي ودې په نسبت په چټکتیا سره زیاتېږي، نو هلته د پورونو پیټۍ پورته کیدل مشکل یا غیر پایداره وي. اقتصاد پوه ډاکټر ساجد امین وایي د پورونو بیرته ستنولو 4 طریقې دي: برآمدات سیوا کول، نیغه په نیغه بهرنۍ سرمایهکارۍ کې اضافه کول، او یا ترسیلات زیاتول. خو د هغه په خبره زموږ برآمدات او نیغ په نیغه بهرنۍ پانګونې نه سیوا کیږي او ترسیلات پر ځای ولاړ دي. موږ د قرضو بیرته ستنولو لپاره نورې قرضې اخلو یا بیا خپل اقتصاد روکوو، او د دې قیمت یو عام تن د غریبۍ، بیروزګارۍ او په آمدن کې د کمی په شکل ورکوي. پاکستان د تیرو 2 کلونو راهیسې په ادایګیانو کې د توازن د بحران سره مخامخ او د بهرنیو پانګونو په لټون کې دی. نړیوالې مالیاتي ادارې IMF تیر کال اګست کې په قرضو د سقوط څخه د بچ کېدو لپاره دې هیواد ته د لنډمهاله قرض پروګرام لاندې 3 میلیارده ډالره ورکړي وه، او اوس یې بیا د IMF سره د 5 میلیارد ډالرو قرض ترلاسه کولو لپاره د سټاپ په کچه لوزنامه کړې ده، چې د دیوالیه کېدو نه بچ او په وخت بهرنۍ قرضې بیرته ستنې کړي. د پاکستان حکومت هڅه کوي چې چین د پاکستان چین اقتصادي راهداري د پروژې دویم پړاو کې نورو پانګونو ته راضي کړي، چې داسې هیواد ته ډالرې راوړي. خو څېړونکي وایي د هیواد په اوسني امنیتي صورتحال کې ګمان نه کوي چې چین سرمایه کاري وکړي. اقتصاد پوه شاهد محمود وایي د گوادر بندرګاه جوړه شوه، په هغې څومره ټریپیک دی، موږ چې په څومره پیسو هغه جوړ کړو نو په هغې مال بردار جهازونه ډیر کم راځي. هلته تجارت نه کیږي، په بلوچستان کې ګاډي تیریدای نه شي، بلوچستان کې بغاوت روان دی، خیبر پختونخوا کې امنیتي حالات خراب دي، هلته بل آپریشن شروع کړ، سیاسي عدم استحکام دی، د حکومت د پاتې کیدو پته نه لګي، نو چین به ولې د سیپیک په دویم پړاو کې سرمایه ګذاري وکړي؟ ماهرین وایي په پاکستان باندې به د پورونو دا پیټې تر هغې پروت وي تر څو چې په اقتصادي اډانه کې پراخ اصلاحات ونه کړي، چې پکې صوبایي ترقیاتي منصوبو کې کمی او په دفاعي لګښتونو کې کمی راوستل شامل دي. پوهان وایي وخت راغلی چې پاکستان خپل اقتصاد بیا د سره منظم کړي. اقتصاد پوه احمد وقار قاسم وایي زموږ اقتصاد په اجازت نامو ولاړ اقتصاد جوړ شوی دی. که په دې هیواد کې خلک څه هم کار کول غواړي، نو لومړی به د سرکاري دفترونو چکر لګوي او د میاشتو د انتظار وروسته به یې کار کیږي. موږ وایو چې د اجازت نامو دا نظام دې ختم کړي، یعنی اقتصاد دې ډیری ګولیټ کړي او خلک دې کار کولو ته پرېښودل شي. پاکستان دا وخت د خراب اقتصادي صورتحال سره سره د کړکېچن امنیتي وضعیت او سیاسي عدم استحکام د چیلنجونو سره مخ دی، او هڅه کوي چې چین ته د انرژۍ د منصوبو په مت کې د بیرته ستنونکو قرضو نیټه وروسته کړي، چې د اقتصاد پوهانو 5-14 میلیارد ډالرو ته رسیدلی ده.